بسم الله الرحمن الرحیم. د لوی او مهربان حضرت باری تعالی جل شانه په نامه شروع کوم. نن زما موضوع د خبرو جنگ او صلح. د 2001 کال د سپتمبر د 11 څخه چې په افغانستان کې دغه غمیزه راپېښه سوله، پر دې باندې زه خبرې کوم. خو خیر، هغه تاسو ټولو ته معلومه ده چې په دغه وخت کې چې د سپتمبر میاشت وه، دوه رویداده دلته راغله. په 9 د سپتمبر د 2001 مسعود ترور شو، او 2 ورځې بعد د ورلد ټریډ سنټر یا د امریکا د تجارتي مرکز په نښه شو، چې په هغه کې تقریبا 3000 کارکنان امریکایان د منځه ولاړل. په هر صورت خو دوی دا پړه پر اسامه بن لادن باندې واچوله، ویل چې اسامه بن لادن دا کار کړی دی، او هغه و چې د بوش په مشرۍ باندې دوی راله افغانستان باندې حمله وکړله، او دا وویل چې موږ باید اسامه بن لادن ژوندی ټینګ کړو او جزا ورکړو، او دغه په اصطلاح باندې حفاظت د اسامه بن لادن چا کړی دی؟ طالبان. او دا واقعیت دی چې طالبانو اسامه بن لادن ته ځای ورکړی و. بلې خو په هر صورت باندې امریکایان راله د شمال ټلوالې له خوا څخه. دا خو واقعیت دی، نو په دې خو څوک سترګې نشي پټولی. همدغه دوستم و، همدغه یونس قانوني و، عطا محمد نور و، دغه د مسعود ډله و ټپله، دا راله و. امریکایان یې طالبانو ته شکست ورکړي، او د لیلې په دشت کې په زرهاو طالبان ژوندي په ګور ننیستله، په کانتینرو کې همدغه دوستم شهیدان کړله، خو امریکایان یې افغانستان ته راوستل. زه به په دریم خبرې وکړم چې زما درې وروڼه خوابدي نیسي. نو بعد از آن که امریکا در افغانستان آمد، طالبان را شکست داد و طالبان جنگ نکرد، عقب نشینی کردن و اونا رفتن پت شدن و پاکستان رفتن و کرزی به وجود آمد. خودی کرزی شخصی است که سابق با امریکا کار میکرد، یعنی نفر امریکا بود پیش از پیشی که در بن یک جلسه شد و جلسه یک جلسه نمایی بود، یعنی یک جلسه بود که یک نمایشی بغیر از نمایش دیگه چیزی نبود. پلان پیش از پیش امریکا جور کرده بود که باید کرزی به وجود بیاید. ما خوب یادم است، ما یک روز در مسجد خزرا نماز میخواندم. امی پدری حاجی عبدالاحد کرزی، پدر علمی کرزی، امرای ما در نماز استاد بود، اما شو ترور شد. او پیش روی استاد بود، ما پشت سر. به هر صورت وقتی که امریکایی در افغانستان آمد، امریکایی افغانستان اشغال کرد، تقریبا 50 مملکت آمدن. و ما ایره به جرأت برات میگم که ملل متحد فیصله را نکرده که باید در افغانستان بیای اونا تروریسم مهار کنه. اونا چند وعده داده بودن، مثلا ما تروریسم از بین میبریم، مواد مخدره را از بین میبریم و در افغانستان صلح میاریم. ما در جوابش چی میگیم؟ صلح نه صادر میشه نه وارد میشه. صلح باید خود مردم افغانا ما بین خود دیالوگ و صحبت کنن. اوس نو زه دا په واقعیت درته وایم چې دغه یو د امریکې د ځان دپاره په اصطلاح باندې یو لار جوړه کړل. تاسو وګورئ، مخدره مواد، زه د زراعت متخصص یم، ما د زراعت لیسه ویلې ده، بیا مې لیسانس اخیستی دی، بیا ماستري ځه تر دکترا پورې په همدې رشته کې. د افغانستان د دنیا، زه به دا په واقعیت درته وایم، اولین تولید کننده د موادو مخدر دی په دې کې هلمند. نن دا دوی د موادو دپاره نه و راغلي، نه د تروریزم دپاره راغلي و. خیر، په هر صورت اسامه بن لادن یې ونیوی د پاکستان په زړه کې، په ابټاباد کې، هلته یې دی له منځه یووی. په دې وخت کې دغه و، هغه څه نومېدی، هغه د امریکا رئیس جمهور اوباما. خو دا غمیزه نور هم خلاصه نه شول. زه تاسو ته په جرأت وایم، افغانانو دوستانو غوږ ونیسئ.
برادرای افغان ما، خوارا و مادرها و تمام افغانای عزیز ما گوش بگیرین. ما به 2009 به نیکولا سرکوزی رئیس جمهوری فرانسه یک خط نوشته کردیم. باز ما بار دوم همین خط در این ویدیو برای شما میمانم و شما خواهش میکنیم وقتی که ما را میبینین همین ویدیوی ما را شیر کنین، شیر کنین که تمام برادرها ببینن، تمام برادرها و افغانها ببینن. ما برای از این نوشته کردیم 3 صفحه تمام جریانه که شما آمدین به این خاطر آمدین افغانستان آباد کنین، ایره کردین، ولی جنگ رای حل نیست. در این وقت اوباما رئیس جمهور بود. برای اوباما خط نوشته کردم، برای ملل متحد عین خط نوشته کردیم. برای ما نیکولا سرکوزی در 13-14 روز جواب داد، جوابش پیش ما است. یعنی ایره به این منظور میگم که اونا به خاطر تروریسم نامده بود، نه تروریسم از بین رفت، الا انکشافم کرد. القاعده نفر اولش از بین رفت، القاعده میال وجود داره. تمام گروپ های تروریستی که در همسایگی ما اونجا تمویل میشه، از کجا میشه؟ خونیم همسایه ما به جرأت برات میگیم کیست؟ پاکستان است. ایران هم در خرابی ما رولی بسیار بسزایی دارد. مردمی در زبانه و اهل تشیع ما به ایران رفتن و برادرای دیگه ما با پاکستان مهاجر شدن. البته مردم شریف وطن افغانستان ما کلش تروریست نیستن. هیچ افغانا یک قومی است که صلح میخه. خب به هر صورت شما متکدرای مذهب و اسلام میشناسید که افغانا و اشغانا است، ما چندین بار گفتیم. باز خط دوم ما برای فرانسوا اولاند 2012 نوشته کردیم وقتی رئیس جمهور شد که شما عسکرتان بکشین و ما با نیکولا سرکوزی با جرأت نوشته کرده بودیم. ببینین برادر، حالا 2021 است، ما هیچ عسکری خارجی را کار نداریم. ما با طالبان صدا میکنیم. ما خطای خود نشان میتون برد. ما در برای حمید کرزی تمام مفصل گپ زده بودم که حمید کرزی کی است، از کجا آمد و چی میکنه. نو هغه و چې تاسو ته دا معلومه ده چې امریکا د امپریالیزم په راس کې قرار لري. د سوړ جنګ څخه چې ما په بار ویلي دي، افغانستان د اسیا په زړه کې قرار لري. نو د دې لپاره چې روسیه د امریکا غټ سیال دی، چین ډېر یو غټ اقتصادي سیاسي او نظامی مملکت په جهان کې، د دې د مهارولو لپاره افغانستان او دا 80 کاله وخت امریکا دې ته سترګې شخ کړي وي چې باید زه افغانستان ته راسم. نو باندې هم دا وکړل چې دلته تروریزم دی و دلته طالبان دی و دا دی و عادي دا چا تمویل کړي دي. د القاعده ته پیسې څوک ورکوي ورته؟ دغه داعش ته پیسې څوک ورکوي ورته؟ د یوې ورځې مصرف د جنگ د افغانستان څوک کېږي؟ دا خو نه په عشر کېږي نه په زکات باندې کېږي. دا خو دا په واقعیت درته وایم. نو د دې تمویل کننده همدغه د غرب مملکتونه دي، هغه چې دغه میزه تر دا اوس پرې دوام لري او افغانان پکښې سوځي. د سونګ مواد څوک دي؟ افغانان دي. زه ډاکټر اشرف غني ته غږ کوم چې ډاکټر صاحب درسته ته په رایه راغلی، موږ انتخابات هم ولیدل، ما خپله رایه تا ته درکړې ده، 2 وارې مې رایه درکړې ده، ستا دپاره مې کمپین کړی دی په دې چې ته یو اکادمیک سره یو ډاکټر یې، ستا سره ښه مغز دی. لیکن زه دا رښتیا درته وایم چې ته باید مقرري په نظامي بخش په ملکي بخش کې د لیاقت و استعداد و تجربې پر اساس باندې وکړي. او دغه کسان چې افغانستان یې د 40 کاله د سردار محمد داود د حاکمیت څخه په وینو لړلی دی، دا اوس هم پر قدرت باندې دی. دا سوله نه غواړي، واقعا درته وایم. او د دغه سولې قرباني څوک شو؟ شهید ډاکټر نجیب شو. شهید ډاکټر نجیب صلح را پیشنهاد کرد، ولی همین تنظیمای افغانای پاکستان او را قبول نکرد و گفت نه توخی نجیب. و بعضی مردم میگه دروغ میگه، ما با تمام مردم شریف افغانستان و کسی که در میدیا گپ میزنن از امریکا و کجا نجیب گریخت. نجیب نگریخته، ما از نجیب نمایندگیم نمی کنم. نجیب، ما خودم در کابل بودم، استعفا داد. وقتی شما را نمیگیرم، تاسو نو پر لوی الله باندې سپارم، ژوندي دي د افغانستان خلک
و من الله توفیق.